د پاکستانی پولیسو او لمونځ کوونکو ترمنځ جګړه رامنځته شوې. د پاکستان په کراچۍ ښار کې لمونځ کوونکو له پولیسو سره له دې کبله جګړه کړې چې غوښتل د کرونا وایرسو د خپرېدو له ویرې د جمعې د لمانځه مخه ونیسي. لمونځ کوونکو د تېښتې پر وخت د پولیسو پر موټرونو باندې تیږې هم ورغورځولې دي. د پاکستان په ستر بندري ښار کراچۍ کې یو شمېر لمونځ کوونکو وروسته له هغې له پولیسو سره په اخ و ډب پیل وکړ کله چې پولیسو وغوښتل د کرونا وایرسو د خپرېدو نه مخنیوی په موخه د جمعې د لمانځه مخه ونیسي. د پاکستان د محلي تلویزیونونو په انځورونو کې لیدل کېږي چې لسګونه کسان د پولیسو پر دوو موټرونو پسې منډې وهي او پر هغو باندې د تیږو ګزارونه کوي. په دغه انځورونو کې همدا راز لیدل کېږي چې د پولیسو یو افسر د خلکو د ټیټولو لپاره هوایي ډزې کوي. پاکستان چې په ټوله نړۍ کې د ډیر نفوس له کبله 5م ستر هیواد دی، د کرونا وبا د خپرېدو له کبله یې خبرداری ورکړی. تېره اونۍ وروسته له هغې چې د پاکستان حکومت په دې ونه توانېد چې خلک په کورونو کې لمونځ کولو ته اړ کړي، د دې هیواد حکومت په جنوبي سند ایالات کې چې د کراچۍ بندري ښار یې هم برخه ده، د جمعې د ماسپښین پر مهال یوازې د 3 ساعتونو لپاره د ښار د تړلو پرېکړه وکړه. د سند ایالات د معلوماتو وزیر سید ناصر حسین شاه په دې هکله وویل د خلکو د ژوند د ژغورلو لپاره په جوماتونو کې د لمونځ کولو د منع کولو پرېکړه شوې ده. په پاکستان کې تر اوسه پورې د کرونا وایرسو 2458 مثبتې پیښې ثبت شوي. د دغو پیښو زیاتره برخه د تبلیغانو د یوې غونډې اړوند دي چې پکې له ټولو پاکستان څخه زرګونه کسان راټول شوي وو. ملګرو، دا زموږ تازه راپور د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.